السلام علیکم and welcome. زم سمیر خان او پنن کلاس کې ووم از د کو په انګلیش کې د خبرو کولو لپاره د انګلیش 16 اهم جملې چې هغه ډېر زیات اهم دي او استعماليږي کله چې موږ په انګلیش کې خبرې کوو. راځئ چې سٹارټ کو نن کلاس خو که تاسو زموږ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ نو په پښتو کې د انګلیش از د کولو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د خپل زړه خبره وکا یا موږ چې چاته وایو ستا په زړه کې صحیح نو صفا ووایئ. نو تاسو ویلی شئ speak your heart out. Speak your heart out. فکر مکوا یا سوچ مکوا. نو تاسو ویلی شئ don't worry. Don't worry. worry وایي فکر کولو ته. محتاط اوسه یا په احتیاط سره. نو تاسو ویلی شئ be careful. Be careful. careful معنی ده یا مطلب دی احتیاط. چرته هم دا مه هیروه. نو تاسو ویلی شئ never forget. Never forget. never مطلب دی چرته هم نه او forget مطلب دی هیرول. روټۍ راوړه. نو تاسو ویلی شئ bring food. bring food. bring وایي راوړلو ته او food وایي خوراک ته یا روټۍ ته. مال راکه. نو تاسو ویلی شئ give me. give me. give وایي ورکولو ته. آیا خیر خیریت دی یا موږ وایو آیا هر څه ټیک دی. نو تاسو ویلی شئ is everything okay. is everything okay. چغې مه وهه یا شور مه کوه. نو تاسو ویلی شئ don't shout. don't shout. shout وایي چغې وهلو ته. خپل لاس ووینځه. wash your hands. wash your hands. زر راشه. نو تاسو ویلی شئ come soon. come soon. په ټایم باندې راشه یا ناوخته کومه. نو تاسو ویلی شئ don't be late. don't be late. په خپله لاړ شه. نو تاسو ویلی شئ go yourself. go yourself. مونږ چاته وایو دلته کینا. په دې ځای باندې کینا. نو تاسو ویلی شئ keep sitting. چرته زما د دې دا مطلب دی keep sitting. مخکې راشه. come forward. come forward. دا ونیسه. نو تاسو ویلی شئ hold this. hold this. څه ووایه. نو تاسو ویلی شئ say something. say something. دا د انګلیش 16 شارټ سنټنسز چې ډېر زیات امپورټنټ لري په انګلیش سپیکینګ کې. آی هوپ چې دا به تاسو له هم ډېر زیات مدد درکوي ستاسو په انګلیش ویلو کې. پلیز زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ که تاسو نوي سبسکرایب کړئ. تھینکس فار واچینګ.